السلام علیکم. نو زموږ چې کوم ټاپک دی هغه د پراپرټیز اف کنجوګیټ اینڈ ماډولس. نن موږ په دې ټاپک کې کوم پراپرټیز دي د کنجوګیټ او ماډولس هغه به وایو په شریکه باندې. موږ د دې نه مخکې دوه پراپرټیز ویلې دي، کنجوګیټ او ماډولس کوم پراپرټي هغه موږ ویلې دي. نو اوس راځو خپل لیکچر طرف ته چې کوم دی دریم نمبر پراپرټي ده او څلورم نمبر پراپرټي ده. نو موږ سره دریم نمبر پراپرټي ده هغه څه دارنګې ده چې z n to z کنجوګیټ از equal to z ماډولس هول سکویر. نو دا زموږ سره برابر وي. نو موږ دا اوس پروف کوو آیا دا برابر دی او که نه برابر. نو ما زیډ راغستی دی a پلس b ایوټا. زموږ سره چې کوم زیډ کنجوګیټ دی هغه زموږ سره دی a ماینس b ایوټا. ځکه کنجوګیټ کې زموږ سره کوم امیجنري نمبر ساين دی هغه زموږ سره چینج کېږي. ساين زموږ سره پلس وي یا ماینس وي. که زموږ سره که پلس وي نو هغه ماینس وي، که زموږ سره ماینس وي نو هغه پلس وي. ما لیفټ هینډ سایډ راغستی دی چې هغه دی زیډ ان ټو زیډ کنجوګیټ. نو زیډ ویلیو دا را چې a پلس b ایوټا. زموږ سره چې کوم زیډ کنجوګیټ ویلیو را هغه زموږ سره دا a ماینس b ایوټا. ځکه په دې کې زموږ سره چې کوم امیجنري نمبر ساين دی هغه زموږ سره چینج شوی دی. نو موږ به اوس زیډ ان ټو زیډ کنجوګیټ ملټیپلیکیشن وکړو. زموږ سره چې کوم هغه انسر دی هغه زموږ سره برابر وي زیډ ماډولس هول سکویر. हमारा आगे सर जेड कोम दे दा ए प्लस बी एटा इनटू ए माइनस बी एटा. तमंगा द मल्टीप्लाई को हम बावल दा ए सा मल्टीप्लाई को तो मुझे रबराश ए स्क्वायर दा कोम ए दा बया मंगा द माइनस बी आयोटा सा मल्टीप्लाई को नो जमुन सर बराशी माइनस ए बी आयोटा او بیا چې کوم دا بي دی دا مونږ بیا د a سره ملټیپلای کوو د a سره. زموږ سره به راشي پلس a b ایوټا او بیا چې کوم دا بي دی دا بیا مونږ د b ایوټا سره ملټیپلای کوو. زموږ سره به راشي ماینس b او ایوټا هول سکویر. ځکه چې ایوټا ملټیپلای بای ایوټا از ایکوال ټو ایوټا هول سکویر زموږ سره راځي. دا چې زموږ سره ایوټا هول سکویر. نو اوس راځو نیکسټ سټیپ طرف ته چې زموږ سره لیفټ هینډ سایډ از ایکوال ټو a square minus b square into minus 1. دا موږ وګورو ایوټا سکویر زموږ سره minus 1 برابر دی. نو هغه زموږ سره دا کوم پلس ماینس دا زموږ سره کینسل شو، یعنی ماینس ا بی ایوټا زموږ سره پلس ا بی ایوټا سره ختم شو. نو زموږ سره راغو a square minus b square into minus 1. دا minus 1 زموږ سره د ایوټا سکویر نمبر دی. نو اوس راځو نیکسټ سټیپ طرف ته چې کوم د لیفټ هینډ سایډ زموږ سره برابر شو a square plus b square. तो زموږ سره لیفټ هینډ سایډ برابر شو a سکویر پلس b سکویر. کومه وګورو دا زموږ سره ماینس دا زموږ سره ماینس دی. نو ماینس ملټیپلای بای ماینس از ایکوال ټو پلس. زموږ سره پلس راځي. کومه ماینس ملټیپلای بای د ماینس سره زموږ ته به همیشه لپاره پلس انسر راکړي. نو سره زو رائټ هینډ سایډ طرف ته آیا د رائټ هینډ سایډ نه زموږ سره a سکویر پلس b سکویر انسر راځي او کنه راځي. نو مونږ نو رائټ هینډ سایډ زموږ سره برابر دی زیډ ماډولس هول سکویر. مونږ د دې نه مخکې کوم لیکچر دی ماډولس ما د هغې سره آی ماډولس زموږ سره برابر دی سکویر روټ a سکویر پلس b سکویر. دلته مونږ وګورو دلته زموږ سره د زیډ کوم ماډولس د هغې سکویر دی، یعنې دا سکویر مونږ بالو. نو مونږ دلته چې کوم رائټ هینډ سایډ دی هغه برابر دی a سکویر پلس b سکویر. دلته مونږ وګورو دلته زموږ سره سکویر روټ او سکویر څه شو. د سکویر روټ چې کوم ویلیو ده هغه زموږ سره ده 1 ډیوایډ بای 2. نو چې کله مونږ د دې سکویر والو نو زموږ سره به راشي 2. نو مونږ به دا دواړه اوس ختم کړو نو زموږ سره به راشي 1. نو زموږ سره چې کوم انسر دی هغه دی a سکویر پلس b سکویر. نو که مونږ وګورو دلته زموږ سره لیفټ هینډ سایډ از ایکوال ټو رائټ هینډ سایډ برابر شو. نو دا زموږ سره کوم پروف د زیډ انټو زیډ کنجوګیټ از ایکوال ټو زیډ ماډولس هول سکویر. نو اوس راځو نیکسټ بورډ طرف. زموږ سره چې کوم څلورم پراپرټي ده هغه دا ده z1 plus z2 whole conjugate is equal to z1 conjugate plus z2 conjugate. یعنې مونږ به اول چې کوم د کمپلیکس نمبر دی z1 plus z2 دا مونږ به اول په خپله کې پلس کړو، یا به د هغې نه بعد په هغې باندې کنجوګیټ والو هغه به زموږ سره برابر وي z1 کنجوګیټ پلس z2 کنجوګیټ. یعنې مونږ به اول زیډ بل کنجوګیټ والو او بیا به د هغې نه بعد پلس کړو. که مونږ سره د هغې کوم انسر دی هغه زموږ سره سیم راغو نو مونږ به دا وګڼو چې زموږ سره کوم د پراپرټي دا اپلای شوه. دلته راځو مونږ پروف طرف ته آیا د کوم پراپرټي دا صحیح ده او که نه ده صحیح. زموږ سره z1 دی a پلس b ایوټا. زموږ سره z1 دی a پلس b ایوټا. زموږ سره z2 دی c پلس d ایوټا. z2 زموږ سره دی
C plus D iota. نو مونږ راوغوښتو لیفټ هینډ سایډ چې کوم برابر دی Z1 plus Z2 هول کنجوګیټ. مونږ Z1 چې کوم ولیکلو A plus B iota، کوم Z2 دی هغه ورسره مونږ ایډ کړو نو پلس انټو C plus D iota او مونږ د هغې هول کنجوګیټ واخیستلو. زمونږ سره به راشي لیفټ هینډ سایډ از ایکول ټو مونږ چې کوم دا ریل نمبر دی دا په خپله کې ایډ کړو، دا مونږ په خپله کې ایډ کړو A plus C، کوم امیجنري نمبر دی هغه مونږ په خپله کې ایډ کړو B iota plus D iota. نو مونږ ایډ کړو A plus C into B iota plus D iota. که مونږ نیکسټ سټیپ کې وګورو نو زموږ سره راځي لیفټ هینډ سایډ از ایکول ټو A plus C minus B plus D into iota. نو مونږ په دې باندې کنجوګیټ واخیستلو. نو مونږ سره چې کوم دا ساین دی دا زموږ سره چینج شو، د پلس ته زموږ سره ماینس ته شو او مونږ دلته کوم دا ایوټا دا مونږ کامن واخیستله د B plus D نه. نو دا زموږ سره کوم لیفټ هینډ سایډ کوم برابر و Z1 plus Z2 هول کنجوګیټ. اوس راځو رائټ هینډ سایډ ته چې کوم برابر دی Z1 کنجوګیټ پلس Z2 کنجوګیټ. مونږ به اول په دې کې په Z1 باندې کنجوګیټ الو، بیا په Z2 باندې کنجوګیټ الو او د هغې نه چې کوم انسر راشي هغه به بیا مونږ ګورو آیا دا هغه چې کوم لیفټ هینډ سایډ د هغې برابر دی او که لرې برابر. نو زموږ سره دی رائټ هینډ سایډ از ایکول ټو A plus B iota whole conjugate plus C plus D iota whole conjugate. نمونږ به د دې کوم کمپلیکس نمبر دی زمونږ به د دې کنجوګیټ الو. نو زموږ سره به راشي A minus B iota، یعنې مونږ سره ساین چینج شو د کنجوګیټ سره، او C minus D iota دلته زموږ سره هم ساین چینج شو. زموږ سره رائټ هینډ سایډ به برابر شي A plus C minus B iota minus B iota، یعنې مونږ به کوم ریل پارټ چې هغه مونږ په خپله کې ایډ کوو، امیجنري پارټ به مونږ په خپله کې ایډ کوو. که مونږ دلته وګورو نو زموږ سره کوم امیجنري پارټ دي هغه زموږ سره ټول په ماینس کې دي. نو زموږ سره راغو A plus C، مونږ ریل کوم پارټ چې هغه په خپله کې ایډ کړل او کوم امیجنري پارټ چې هغه مونږ په خپله کې چې کوم په ماینس کې دي چې کوم ساین د کنجوګیټ سره چینج شو نو هغه زموږ سره راغو ماینس B iota minus D iota. نو اوس راځو نیکسټ سټیپ طرف ته. نو مونږ په دې سټیپ کې چې کوم ماینس دی د امیجنري نمبر نه هغه مونږ کمن واخیستو او کوم ایوټا ده چې کوم امیجنري نمبر یونټ دی هغه مونږ هم کمن واخیستو. زموږ سره راغو A plus C minus into B plus D whole iota. نو که مونږ وګورو دلته زموږ سره چې کوم د لیفټ هینډ سایډ او رائټ هینډ سایډ دا برابر دی. زموږ سره دا دی رائټ هینډ سایډ. نو مونږ لیفټ هینډ سایډ از ایکول ټو رائټ هینډ سایډ. نو دا زموږ سره کوم نن لیکچر دی کې مونږ دوه پراپرټیز وویلې of conjugate and modulus. I hope تاسو کې خوشي وي په نن لیکچر باندې. والسلام.